Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zim sasoro sasomar gare. Ahmad Ahmad Sawabiwal. Ahmad Ahmad Sawabiwal sasa khidmat ki adir de. Nan peet de ki aam da afghani general store pa bara ki. Dalta ki afghani general store de dir da bardast adai sarar ke sam put de para kum saman de milavi ki. Ai sara badal mulaqat kum chidai sarasat milavi ki. او کم کم سیزن یو سره هغه تاسو په یوډی کې شیر کوم که تاسو ته د فور ضرورتي په ایټلی کې نو تاسو سره به تر هر قسم فور ملاویږي نه سره ملاقات کوم نازک ماما خو نشته په ټایم باندې خو نور ملګري موجود دي هي سره به ملاقات کوم دا سټور به سره شو کوم سټور کې تاسو ملاویږي او تاسو په یوډی کې شیر کوم راځي موږ سره دا سټور دی دا دې سره هر قسم فور ملاویږي دې مخته تاسو کتئ شئ چاولی او پاکستانی فوډ افغانی فوډ دي سره ارته سملاوی دا سٹور جوړو چاولی سره او دالما شي دي ریږي سره او نور دا تاسو ښکاري سٹور کې کوم څه سامان دی وملاوی او ماما سره ول ملاقات کوم او هغه غوښت کړی چې سب بای دې او دې ټول سره ول ملاقات کوم اوس ماما سره ورځو سره ملاقات کوم مون سره ماما موجود دی ماما سره ملاقات کوم السلام علیکم ماما وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ ماما څنګه سنوم دې تاسو را تر خپل تعارف کوي لګو زمونږ خو کریم خان دا او افغانستان سره تعلق ساتم حاجی خان اوس نو دلته په ایټالیا په وینیس کار کې قصایبی کار ساده ماما چې دلته کې دغه کار کې تاسو ښکاری کې دې تر ویل کول تازه پرې څوخه ملایويږي ماما څه څه غوخه ملایويږي د سره مونږ سره خو د مانځو غوخه لکه د غړ غوي غوخه ده واړه مال غوخه ده او چرګان دي هر څه ملایويږي حلال کیسه او غړ غوخه هر قسم ده هر قسم او ټول حلال حلال ګول دا تاسو ښکاری کې سره پیسه غوخه ده او دا چیکن ولا دی چیکن دی سره ارے سر بالکل فریش مال ملا ہوئی کہیں نہ اخبار موڑو انہوں نے ماما سے درمائی ملاقات کو ماما نور سے بلغاڑی دا ویڈیو بڑے خراب گوری آئی تصے میں اوال بھی گوری افغانستان کے بھی کسان گوری بچی بڑی گوری نو فیملی بھی گوری آئی تصے میں سے جو بلغاڑی ماما بھی گورا کا تصے بلغاڑی داغا پہ ہوئے نا ماما مکسا سے نازک جی خونش تھا داغا خطلے پہ حالڑے باندے ہاں پاکستان تھا تلے دا چھوٹے ہی باندے دا یوری ممیش والتا تیرے واپس پڑا جی روزینه مخکې تاسو سره دلته کې څه څه الاو دي څه څه ملاوي تاسو سره پاکستاني فوډ څه ملاويږي موږ سره خټول ایشین افریقن فوډز دي ها نو دا او بیا په دې کې چاینیز کوالټي مشته په دې کې لکه موږ سره ساوث امریکا دي کوالټي هم شته ها نو افغانستان کې چې کوم مینوال ګوري ته سمې څه جوړ کول واړي آی ویم ګوري کان صاحب ډېر خپل خپلواني به ګوري دا ټیم ټول دنیا کې دا ویډیو به چلیږي دیبل ورسره ملاقات کوم سنی نوم لرو زما زهیر نوم دی ها او کوم د سر تعلق ساتي زده او با جوړ سره تعلق ساتي ها پاکستان کې با جوړ سره او صورت یې د سرکار کوي دلته مې تقریبا یو څلور مشت نو شو چې کار کوم ماما یې سر څنګه پر ډیوټي باندې خوشاله ای ماما بس مشر دې وسه خوشاله وخت ساتي چې تیری کې کار مخه ها تاسو ترون د وخت کار کوي زما څه کار دا د تاسو ښکاری کې سره فریش وخه ملاویږي او قیمته به سره زبردست او دا کلیجی او سره د تاسو ښکاری کې او خپې به سره ملاویږي تاسو د خپې شوکیانې موږ خپل کوم شوکیانې نو خپې به سره ملاویږي وخه سره ملاویږي او بار کې تر یوټیوب سره در ملاقات کوم دا به د وخه شیر او ساو سره تور دو هغه تم شو کوم السلام علیکم کلیواله وعلیکم السلام زه څنګه ته کلیواله څنګه خیر دې شکر دوای کړه اوار لکتی زوای شکر د خپل لبې د کوم ځای سره تعلق ساتي افغانستان سره افغانستان سره ټول ټیم نه کار کوي دلته کې دلته تقریبا دوه میاشتې و فدوه میاشتې څنګه دې سره خوشاله بس ولا بس په خوشاله ها اټلی کې ټول ټیم شو اټلی کې مې تقریبا 14 کال وکړي 14 کال ماشا الله او څنګه فیملی باندې ګوري دا په افغانستان کې به کسان ګوري نو غي قسمه میسج ورکول واړی بس ټول تخوغ واړو بس سلامونه ورته وو ها کم ځای سره افغانستان کې کم ځای سره تعلق ساتي مونږ خو اوس کابل کې اوسېږو ښه کابل کې اوسېږي ماشا الله کابل خو د خیره خو مخ په تر کې دي د خیره او گاډي مو ستن سبا جوړ کړې ده او دا او ډیر مشهور ده او نو دیل راغلی د افغانستان د کوم کسان دي لپاره دا ویډیو جوړو د سٹور دی ما دا ویډیو به جوړ کو او تاسو په یوټیوب چینل باندې شیر
څه خاص میسج ورکول غواړي سم یو وایي تاریخ خپل خپلوان ته تاخه وخت مننه بس تاسو دلته کې ملاوی ګوري د پاکستاني چې کوم کورنی غوړي دی غم دلته کې ملاوی تاسو او دای پکې نور پکې په مده خوراک سامان دی دال ماشي دی چڼې دی دلته ګوره پاکستان کې چې کوم نو دلته کې چې کوم شي دلته چڼم ملاوی کی دا لوبیا دا او نور د کوم سامان دی سره چې په نوم کوم سامان دی خوراک به سره ملاوی پاکستاني چای به سره ملاوی دی دا سٹور دی دا ډیر زبردست سٹور دی و دوی څنګه نن غوړي ما یو ویډیو به جوړ کړو او تاسو ربی په خپل چینل باندې شیر کړئ خیره دا سٹور دی دای اوس پکې یوسف پای وردم یوسف پای کاونټر باندې تا سلام علیکم یوسف بھائی وعلیکم سلام یوسف بھائی څنګه یې طبیعت ښه دی خیره الحمدلله شکر دی الله تاسو دوه ته خپل خیر یوسف بھائی پکې نه کاونټر باندې کار کوي دی پی سی می سو کار کوي دلته کې کوم کسان نشي نه کیشیر دی پکې نو یوسف بھائی څه ویل غواړي ډیر مینوال به ګوري ویډیو دی زه سیدا کنه ویل غواړم چې ولا چې موږ دکان ته راځو یو ویزټ وکړي سیدا کنه تاسو په تاسو ولګي د کوم کوم ملک سامان مو خرڅو کوم کوم سامان حلال مارکیټ دا ها افغان سٹور دی افغان سٹور دی ارزان دا غو حلال دار شه حلال دی پوش وی یورپ کې حلال شه نه پیدا کیږي سی الحمدلله راځي د تار شه به تاسو سی ارزان او حلال دار شه به پیدا کیږي او ستا مینوال به ګوري خپل خپلوان به ګوري او ته مو ډیر سلامونه کو سی دا ویډیو دا سره شیر کړئ لایک کړئ پوسټ وسه وی ګوري ویزټ وکړئ د مو دکان ته راشه وید ماما به ګوري وید ماما او ستا ډیر ماما ته سلامونه کو سی ویډیو دی ګوري پوسټ دی حضرت دا علي دا د ټوله لکان ته مو سلامونه کو پوسټ دا پکې دنه ترته چې کم دی دا کول ډرینګ سی دې سره ملاوي کې هر کیسه مو کوکا کولا ریډ بول او دا نور انرجي ډرینګ کې سره ني مختاره او ګټه سفاري د ماما پکې دي مختص اړم دي نن د وخه کار لکم دي نو ماما دي مختاره اړم دي ماما څه څه مي نو خالد بده ته وي کنه خالد جی خالد ولا کا وکم خالد پکې دی پاتې ماما دي د ټولو مخ کې تاسو تاسو لیدن ته سلامونه وړاندې کوو تاسو سلام بس دا کار دی وروره دا چا تا رقم فیس په کار وي سره ملاويږي ها واخه په کار وي وڅ سامان په کار وي نو الیمنتاري هر څه په کار وي اعلی کوالټي تاسو به ان شاء الله هیڅ شي کم نه راځي او وینیس مارکیټ په مستری وی پی ار 69 دکان نمبر دی او هر رقم فیس به تاسو ته ملاويږي ان شاء الله د کامیاب ونوي او تاسو خپل تعارف تر سره نو کوم د سره تعلق ساتي دا زما نوم خالد خان دی زه د افغانستان مصیبه په پاکستان کې خاص په شاکس ہے تا و سره نږدې دی څنګه پاکستان کې خوشاله یې بالکل خوشاله یم پاکستان کې خوشاله یم افغانستان ته لاړ شو خوشاله یم دلته خوشاله شکر د الله دی خپل افغانستان کې کوم د سره تعلق ساتي افغانستان کې ننګرهار سره ها ننګرهار دا د سٹور دته تو کاری کې او بازار اوره ګله سامان نن پټي ټای باندې اړم دی الک نازک ماما مې ګور غي ته ور سره سپیشل سلام نازک لالا ته سپیشل سلامونه بعد د څالور کال ته دی بیچاره 40 پوه د پاره تل نو الله دې وکړي چې دا چټي نه په خیر خوشحالي تیر شي او په روغ صحت او الله دې په خیر سره بیا امر اولي او الله دې ټول مسافرو مشکلاتونه حل کړي او بس نور دغه شي نه دي هم جانا چې ګوړه پکار وي مصالې ها ګوړه سره ملاوي ګوړه دې سره سپیشل ګوړه ملاوي دا وګوره بابا پاکستاني ګوړه ها ګوړه څنګه دا وګوره ګوړه هم د پاکستاني ګوړه د دلته کې دا وګوره کیر د پاره ها دې سره هر څه ملاويږي مصالې ملاويږي لذیذه شان لا ټول کیرونه دي دا مسالې دي پاکستانی افغانستان کوم پوډ ډیر راته لګو خیبر سپین ما خلک په ګور دی دا هټول مکس خلک کوئی په یورپ کې پاکستانی افغانستان پوډ نه ملاويږي نو ته وته شوکه په بچانو دا ټول شي نه چي دي دا ټول ګور دا د پاکستان ناراضي انډیا ناراضي ها او دا سامان دی نو بس په لور ته ګوري دا یو کراولې دا و روب دی وسره ملاويږي پاکستانی روب دی وسره او دا دی خو خاطر سره دي سره سبزي سامان ملاويږي او دې مختصسي دي دا میان دي پکې دا پکې پرجانو کې پاکستان کې پرش میان دي دلته کې کمی پرجانو کې پراتی دا غړ غړ میان یو سره پکې او دې مخته دا وګوره ها دا سي دي بتي دي بتي خب بتي دا وګوره بتي بالکل لغه شوې دي پریز پریز پرش شوې دي هغه او سره ملاويږي دا دې دلته کې میان دي ټول او مل په پای مې وسره تازه پای خو سره نه ملایو تازه پای نه ملایو فدل دغه تازه نه ملایو دا نور تیل دي شر سم تیل دي دا نور وتی کا تیل دي ټول ول تیل ور سره ملایو دا اگر بته دي صابونونه دي بس دا سر خالد فل تعریفو کو او دکان تم شو کو او دا زموږ یو ورته شي کوم نه نه شو سی هر څه به تاسو ملایو تر دې پورې چې
پیرن لبلی کریمم شتا ځان خپل کوي راشه تاسو ته پیرن لبلی والا اس مارکیټ نه تاسو سپیشل ملایږي او په خپرس کې پاکستان کمپنی ده خا اورینل دي او دا ویډیو با مرګری یاران دوستان ګور سپیشل سلام منیری دي سماج دي تا قدیر ګلولی دي ټول ټول مرګرو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا مونږ نن ستور تر اوسه افغانستان چې کوم ملګری ستور ته دا او دا کجوري روانه ماما خو پکې ماما سو ته خاص خي ماما ته خاص وته څه خي څه څه نه خاص خو دا ترويني دا خشم شملې دي شملې دي خشملې سره ملاوي به کوله شملې دي سره دا چې نه کولای افغانستان ګلاب جامن او زلوبي زلوبي روانه ته زلوبي د سره مشته مونږ خو زلوبي دلته کې په یورپ کې نه دي پېټلې کې پته زلوبي مده سره ملاوي دا وګوره دا زلوبي سپیشل د لوبي دي سره پېچي د لوبي دي سره او دا کجوري کجوري خو دا الجيريا والا کجوري دي دا الجيريا والا کجوري دي سره والا او دا چيني دا د فلسطین می جهول چورتا وي د ټولو نه خې کجوري دا کوم دادي ماما دا د فلسطین د لبنان خاله پکې فلسطین نه راغلي دي او دا ډېر خې کجوري دي او اکثر خلک دا په دې باندې نالي چنان ناراضي ها ماشالله چې ډېر خې کجوري دي بالکل دې سره ګوره تاسو طرفه کاریږي تیاری روټی وته ملاوی تیاری روټی څنګه کوه والا تیاری روټی وته ملاویږي بلشو نه نه بنشي نه کولاو او دې سره بلته ملاویږي د ستور مې ته خو د خیره او د ستور کې له ګردو ستورې زبردست دی په اکاونټ په خاطر علم احمد بھائی راضا ستا ته نو خدای کارا کم شه روانو خلوغي دم سره ملاویږي سره جان مازون الله ها دا شنه چین او تاولو خیدر دا شنه چین د پاکستاني شنه چې تورې چې هر قسم مسالې دي اما دا تاسو زیتون دي زیتون دي خوراکه کې چې کوم استعمالېږي دا زیتون د مراکو د سراغنا قلعه سراغنا مراکو مراکو او دا د مراکو اما دا روټي کې روټي سره خلک خوري دا تور زیتون چې دي دا خو سر د ناشتي سره د فرماجو او د زیتونو د تیر سره ها او دا چې دی دا زیتون هار لکه مرچکو ولې دی دا د روټي سره خوري دا د تژین دی دا اما نیم ون ولې ډبو کې باندې د دې سره وځي دا خو لیمبو مریناتو دی ها دا پرشوی دی څنګه وځي دا مریناتو شوی دی لکه موږ تاسو چورتو یو چا چر شوی دی ها ها نو دا دوی دا هم خلک روټي کې ځای کوي او روټي سره په سالن کې مچي او سلا سره دا سم سره کیار اچار جوړم ملاویږي کنه او اچار هم شته دا مرچکی دی ها ګوره دا شوی دا اچار لپاره چې کوم مرچکی جوړ شوی هغه سره ملاویږي او دا اچار وړوي دا اچار وړوي دا اچار ادا چې کورانه کوم اچار جوړ شوی هغه څنګه دا اچار دی ترکی والا دا کوران دا چې دی دا بادرنګ والا دی او دا مکس سبزی والا دی هم مکس سبزی والا او ډیر خېستانه نو خيار شه پراته دی پوښوي ها دا د مثال خبرې دا د مروکو نه راغله دا دلته وچه میوه کې اچي پوښوي ها سه بادام چې پستا چې کاجو چې سیدا کنه دلته یو دی په دلته ودا ستاو کوي او بل پاته ها ها خدا شي بګم دی تر سره غټي پتیلې دا ملاویږي غټي پتیلې نه پرشر کوکر هم ستا ه پرشر کوکر درم شته او سه د مروکو لوخي دا ټول دی مروکو نوم دا سه راضي به ترکی نه دی ترکی خپل مارکی راوړي مروکین تکړه چانه ډیر چانه کیم دی مو سره دا سپیشل سیدا کنه دا ترکی نه راضي ترکی نه راضي دا یو بل دا سه بس ډیزاین غونه جوړ کړه دا سیدا کنه د دې ریټ څه ورګه ریټ څه دی دا خو خیر سی استعمال لپاره نه خلګه کورو کې دغه سیدا په 50 شپه دا سیدا کنه یورو دا هغه 35 یورو باندې 35 یورو باندې دا سیدا کنه الګه ګور افغانستان او پاکستان یې روپۍ نه یاد یورو یاد دی یورو خیر یورو یاد او سیدا کنه کلدار یا وانی نه یاد ما سیدا سپریګان دي کال لپاره سره استعمالي یا کور کې سیدا کنه خوشبو یا ملمسو کراسي سیګل لپاره استعمالي خوشې دا ورداس دا تاسو سره یوسف بھائی مته خبرې وکړې ها دا تاسو یې مخته شو دا وګی چای دی یوسف بھائی څه دی دا مو سره بخور دی پوه شو د یاربان عربو کې استعمالیږي پوه شو سیدا کنه دلته سکارو په یغدی مور یغلا برا سیدا کنه پرفیوم یغدی سیدا کنه دار کې ټیکالا غونی سیدا بن کې غونډه ورس سیدا کنه کور کې خوشبوئی نه ختمي فخغه خوشبو چې دی دا خوشبو کې د عربانه ډیر استعمال ای پوش ندیم سره ریټ ور کړی دی دا 18 یورو باندې دا پوش 18 یورو باندې دا ارمو سره نه نه سامان تاسو روړې چې تنه دا قیمتي قیمتي دا خیر مروکو نه سی سی بیګل نه ترکی نه ډیر سامان راځي زيتونو تیل سره اوریجنال کوم سمې په لا کور کې استعمالو ای سیدا دا
دا په اوریجنال زیتونو تیل د موی خپل کور کې استعمال او دا کال لپاره مرا غوخته دا صحیح او بالکل 2 لیټر دا سپیشل د موی لپاره مروکو نه راځي موی نورمال دی دا زیتونو تیل استعمال او ټول نه خدا اور ارزان هم دا صحیح دی هم ودا څه شي دی دا ګډاندی کیره را فریزر کوډی نه ته خدای دا څه دی ګډاندی اور خېستا وخته وری خېستا ګډاندی پورا ګډاندی سره ادم نرمانی نه افغانی سٹورو کتی دو دا غی ویڈیو من سره شیر کړه په یوټیوب چینل باندې تر ډیر در ملاویږي او دا لاړی دی سره اوس په دینه جره تخت او تاسو لپاره کوم ویلاګ زو مونږ جوړ کو هم کمپلیټ کړه خیره او دا مونږ چې کوم نه نه ویلاګ افغانی جنرل سٹور کې ولا خیره هغه ویډیو من سره جوړ کړه او په پیج باندې هم ملاویږي په ټک ټاک هم ملاویږي او په یوټیوب چینل باندې هم ملاویږي نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ د بیل نشان سره پرېس کړئ راتلونکي ویډیوګان تاسو په ټایم باندې ملاوي دا اوس چې کوم د افغاني جنرل سٹور دا ویډیو تاسو باندې موږ وکړه خیره دا غیچا چکروم دل درکو هم سٹور دا موږ وکړو په تاسو سره ضرورت نه ښه راځي تاسو راتلې شي د دې ټایمینګ تاسو موږ د اتونه تقریبا ما خام ما تو پر دې ټایمینګ دی او زموږ نه چې کوم ویلاګ دا موږ تاسو شیر کو په ویډیو خو شي ویډیو لایک کړئ شیر کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ ان ډبل ویډیو پورې ډیر زیات انتظار کوي د خپل لور پوسټ کې هر ځای خوشاله باد صحیح پر واغانه کې مې ارسته الله الله فارم الله سامان